رحمان الرحیم نن دانش افغان ټی وی شه د متل په زبان چې تاسو خبرې کو د نن ورځې متل دا یی چې کشپه ده خور او مور ښکاره ده. د نن ورځې متل دا چې کشپه ده خور او مور ښکاره ده، یعنې د دې متل مقصد دا ده چې هر چا خپل یوې سیر ته که خور دی که مور دی که بله داسې ښځه دی، نو مطلب ده هر چا خپل یو مقام ده، هر چا خپل یو عزت ته. نو داسې چې کله څوک چا سره کار وکړي، غلط کار وکړي، ناروا کار وکړي، نقصان ور ورسوي، تکلیف ور ورسوي، او مطلب ده چې دا سړی ځان په ناکوړه واړوي چې یاره په دې خبره چې خو زه ملوث نه یم، دا کار ما نه ده کړی، یا دا کار ما کړی ده په غلطۍ مې کړی ده، یا مې په سوچ نه و. بهرحال داسې بانه ورته وکړي چې هغه بانه د نه کولو بانه وي، ځکه چې کړی خو دا کار پیدیایي کزده نه کړی، خو دی بیا ځان په ناکوړه واړوي. نو په داسې وخت دا متل چې چاته ده ته تکلیف ورسولی، چاته څه پریشانی ورسولی، چاته څه زار ورسولی، نو په داسې وخت دا زار رسونکی یا دا تکلیف چاته رسېدلی، دا دا متل ورته ښکاري چې ګرانه کشپه ده خورا مشکره ده. نو بیا به مونږ تاسو سره د متل په زبان چې خبرې کوو. ډېره مهرباني، ډېره شکریه.